خوشحاله شي سبزي ولا دا ولي ستاري ستاري رات افكاري هاي فرزاني زم دا ٹکسی ڈریورانو سا جوني کلا دا ٹریپک والا سر جگڑا کلا دا سوارلے سر جگڑا کلا دا گاڑی ٹھیر ڈس کرے دا غیر دا پارا دا پیسو پریشانی کلا انجن خراب خو خیر دا خبر کرے دا حسنے نخکاری باہر بچر تا گرزی نو گرزی؟ ولی مدرسی دا نہیں دلی دا سنین کلارا مندرسا خلا پریک دا سکول تم نہ دیتا لی تا خو سہر پتیارا کیوزے سم پتا پسی دروزی او بیاستانا رستا رازی سا سکول تم نہ دیتا لی او مدرسی تم نہ دیتا لی تی زمان پا دی نصیتونو سنیگی نکنا خوزا خواخ پیشما موبایل مال ارور د دوبه نه را لېږلې دی او دلته پوره 80,000 روپۍ قیمت دی زه به مال له داسې موبایل اخلم تا یې له خو پلار له پیکې ته پیسې نه درکوې نو تا له موبایل څه وادي مړه دا خبره کېدې لږ ما ته هم دا ګېم وښایه ته واله وګوره دا واخله یا دا ګانه پکې السلام علیکم مور جانې وعلیکم سلام راغلی هغه خوشو تشو ملګرو نه دی اوسګار شوې یاره مورې یو خو راته لکه د اوبو په شانې مه کارېږه او دا ورته نوې وخته مې هم سم کړې دا دې څنګه سم کړه څه ټوکې خو په کې لا اوس هم ځانګې که پلار دې وکړې که نه نو مړ به دې کړي او شډه راته وایې چې هغه بوجي خو مې نه دی راغلی کنه راغلی دی او ګرځې درپسې بهر داسې کار دی درته مورې ابوجي سره به بیا ګورو خو ما له نوې موبایل واخلئ دا موبایل ټیک نه لري او چې زه چې بي پبجي گیم کومه نو هینګ کیږي په دې کې نه سلو موشتا د ټیک ټاک کومه مزه نشته نو موبایل لا غلي دی ما لا غ واخلې وسر کوزیا وسر کوزیا دې گیمونو خو دې زیل را ورسوالې
نه مدرسې ته ځې نه سکول ته ځې که پلار دې خبر شو که نه نو مړ به دې کی هغه دې را ورکه اوس جواب بہانے شروع کر دی مدرسہ کی چکم دینو رنگ چنا کی مدرسے نے چھٹی اکڑ کے نا موبائل بچیا تا سر دا موبائل غم دے اور زما سر دا رزق غم دے تس نہ خبر ہے دا اوڑو تروڑا پا دری زر روپے شولا غوڑی پا پینز سو روپے کلو شل او چینی یو نیم سل روپے کی رو تاورا سیدلا زتا سولا دا پورا کم او که زتا لیا موبیل واخلم دا سنین پلارا خیر دے ما کی شچا والے دے پا آغی باندی بولا موبیل واخلم سنگا بولا موبیل واخلی آغا کشو تا دا گاڑی دا نیٹی دا پارا چا والے دے دا گاڑی دا نیٹی سر بسکو ما ماستان پا پتا یو کش بلو ما چا والے دے دا غا چل لے کنا ویم دا لکس ستا دا لیا سا پسر باندی او خطو خراب شی پوئے مادر موبائلو نر بچے ولی لگا دا سے اتر اتر ہوا دی خیر خودی ولی سما سلا دا حل آیا مارا مورو پلار موبیل اخلی مارا تا تا گورا موبیل تا گورا ایم گورا گورا وایا ولی با دی خواگی گی مونگ بس تا پا خبر آلا یقین کهو چی تز دا مونگ پا مخی پا دکان کی موبیل واخلی موبیل خوب اخلم بچی اوستاز پا اولان دی بیخلم چی کل زمال اصلا موبیل لالی تاسو طول نبازه بانی و باسم بانی بیا لکا د چان بانی وباسی ازانا خبری اصلین لپلار موبیل اخلی دا خوڑی را خواه خبره دا چه خسنین لپلار موبیل اخلی خسنین خوم زون یار دی واو دوری دل دیتا یاران وی زکا نا پا دیخ پر موبیل را یو ٹک ٹاک جول کا ولی نا ولی نا خوشحالی آو دا خدا خواست پرزانی زمون دا حسنه سب شازاده دی امان چه کل کل دا زدو نزی کنا بس بده میل بیسو رکی خیر دی دا حسنه نکلارا پویا بشی الگ تی اسی مونگا خیال ساتو دا خیر سراغ و رز لری ندا بیا بز مونگا خیال ساتو هاو اللہ دیو کی چه ده روز دی زمون پا جون کی راشی هم ده دی روز پا ارمان خو سچ جون دی رو موسیقی
چور ستو مانا کم ز پر ز پسی منڈی وام کدا تا سہر نه وکم خزا تا کینه چی اوس کا لگا دم خو کا کنا مسما چ داس اولاد چای کنا نو بس ر پ قبر کدا مکیگی داس نه زنن ورزم او دد سر ز پیسہ لکو پوشی زماز بھی تدا نیک ہدایت کی ہمی پلار لزلہ ستڑے کو ہمی مال لزلہ رنس کو لارو سوم دغه تی خپا اے موبایل غسل دا ډیره ګران خبره ده زه دې مال غل شو کنه زه غل شو مو بیا دته اے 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 اسنا تما تدور لنا تدلك جنج غلو لي راضي تستاس كل لي دي واش تستا مدرسه دا دي واش تستا تيوشن دي ابراكا تستا بارا مونغا شبو راز يوكو سري دنا جورشي تستا سري دنا جورشي تاسو راضي دلك جنج غلي كمان ها ماكشا ماكشا ودیکہ تو غریب دی پپلارو والو زٹھول ورس پ مزدورے پسی گرزم استاد زی پ موبائل پسی گرزی سی د سکول نہ پاسو مو چا سرے پکار کی نو زکہ چ استاد زی نہ سکول تسی او نہ مدرسے تسی بزما او ما دازو تو وی چ کلا رال موبائل واغلے زو بیا سکول د زما پہلو تاره زوس موبایلانو ودرګه سب صبر وکتا تو تو په یاده ماته تا لکه صبر وک کنه څنګه صبر کوم ته ته وره څنګه په ماته میزه باندې خبرې کوي خب بس بس تو ولا ماخله موبایل زماغه کې شوته دي زو ولا اخله موبایل ماغه پیسې را وړې دي مور شتا کې خو سلوي 100 روپۍ دي هنه سو کې تاره 15 روپۍ درکې ها خو په دې پیسو خو موبایل نه کیږي په سلوي 100 موبایل نه کیږي بیا دا سی کارو دا کنا چه زمان ٹیکسی مخصا کا ستابا موبیلو شی او پرید چه مونگ دا لوگی مڑا شو او این دا مور کالی دی پروت تی کنا دا مور سرا خرس کا تا سنین پلارا خیر دی ما شم دی او دا طول ملگرو سرا قیمتی موبیلی دی دیور تا خفا کی گی او این خیر دی کنا لگی پیسی والا تا ہم ور کا یرا خو خزنو تیرتی مجبور ہے بچے ماو بابا خو بدل پیسې درکو ځل لب موبایل واخلې واسینه چې ګوره ټوله ورځ گیمونو ته ناشته سکول او مدرسې ته بځي ښا او مور سکول او مدرسې دوانو ته بځم زما نر بچي دا حسنین پلارا کور دا حسنین سره له گزاره کوم پرزانو سو کم تر ته وایې
زخو پی او سا وشان غسین نکم خو چه کلمی مازه گنگشی نو بیا ورطا غسه شم گورا زمون و حسنان دیر خده خود آقا دا ملگری نمی دا ندی خواه نو تک خوارتا زموه ما چه ده دغا لوپاران و حلکان و سرم مکینا خو آقا زمان چرت منی گنی ما دا نیت کرده چه زوله چه تا پا کشتی نو مانی موٹر سیکل اخلم نه نه موٹر سیکل خوله بلکل ما اخلم چه تا بی زن للا سخ پیمات کرده دی دا خبر دیم تیکتا خو زن دیده موبایل واخلی اخپل ارمان دی پوره کی داوال مبارک تی شاہ پب جی ایڈی میں مدلے جوڑا کا اس پی کوا گیمونا چی کم گیم کے اداری رہے بھی موبیل لے او دیکھ سلو موشنم دے دا سے ڈکتا کی با پی جوڑے چی مخ سر با فاریو تزی ہاں دشتیا ہوگی کنا یار روز پتی تزرار مانو نا پورا شی لینا مبارک دشا یارا کا خاص لینا مبارکی در کا یار دیرے پاسا روغا ور سرو کا تیرے سرو کا نہ کوما پاسا سنگا والے کی روغا یارم دے یا آ وہ پتہ سے کارو کی تا موبائل بدل پل را کے استا پتہ موبائل بس ٹک ٹاک سا ولی نہ والا اے لگا دی خواہش دی خواہش تو لیو زی شیخ ہا ماری خستہ ہوں تے ٹک ٹاک جرالے جوڑ کا ولے نہ ولے نیا صبر کو جدہ خپل موبائل جیب کی کیدم مطالبہ ٹک ٹاک ساس کا فلو موشن والا ساز کم کنا چ سنگ استا کو کہ تو خستہ ہوں تے شرم نہ درزی چھ پدی لارو کسو کے ٹک ٹاک جوڑ وئی کورو ندی پردی زنانا تیری گرا تیری کی پدی لارو نورازی دی کنا ول سمون دا غی دو لار نی ولی دسو یارا نو لار دے ڈیر خسڑے دے زک در تغب نکم
ولی اوس به میا پټه ځوان کړې زماړه خپل کار کوا چې کوم دې ځوان کړې دې دې لو باخي غره شګل یوستې کړې تاسې ولکا مشر دې لګي احترام کوا خیر دې الګ دې پیل شو مونږ دې پیل شو چیرې ولکا وای ته دې په دې ځمکه به دل ژوند دې ومنډه هاي خدایا موبایل د خلکو نه څه شی جوړ کړ د مشر کشر تمیز یې تیر کړ ټیک ټاک ته پردې کوسي السلام علیکم غلام نبی لالا وعلیکم السلام واګه د څنګه خې جوړې او خیر دی تاسو څنګه خې خیر الحمدلله واګه ټیکسي څنګه ده ان شاء الله یرا خدای جی گزاره کیږي نشیل په دې مشکور دی راو را واګه دی یو نه مې ته کوله یا ملا لا تاسو کیلا سر سترګو وای حکم کوي ګیلا مې ته دا کوله چې تاسو وېس نن زمون کوسی ته راغله هلته ټیک ټاک جوړ ماما نے کڑے او لالا ستان چاتا پوس کو وہلے بدیو تے تو خلو خبر کی سو تو یارے تم رب تمیز تھا کہے گا مواج دا بھی کی تھا تے بالکل نہ دے سچ باندا سو لالا زبستا سدا گیلا روکا کم کور تو ورزم او د دې خبرې تاسو په کینه زکو واخه ما وایګ شمن فرادي ټیک ته لاله زبده نو شمه الله دې تاسو ته درو مروان ابو ما سره چې تار وخت ته ما اوسې ته ما ته وایا ولاړم سیرا سره نوی چې کور ته مس پین وړه راوړې وي مو بچي دا کارونه زمو سره نه خای زمو غریبی ده د خپل صدر سره خپې غوځوا ګور اس نه بچي پلار دې ټیکو نو که ستا هر خواهش پوره کو اے بچي اوس ته موږ ته موږ ګور کنه دا ملګری دې په کار نه راځي دا پلار بدی پکار راځي دا مرګي هوتا په غلطه لار راړې خیر دې ته مخه وکیږه ما شوم دې په هو بشي ترازه ترازه کې نه زتا لچې ورو بل سپور راغلی دی یار زما طرف تسل راځي خو خو لار شکل یار ته دې خو راشه ویله دا یا لکانو اسای ولی پاسه
بچیا وزا سره سکار چې تم غل دی زینه پاسه ما کار د سرشتہ ولی چې دا زمون زیده او مونږ دشمندار یو زمون پټس کې بدته چارا سر سیندلې بیا په وزا خپل پراتی دلتا ولی براله سوک سر شیندې وس مونږ وګور اوړو سر ډیر چالاکی مالاکی مکوا مال پته ده چې ته د چاز وی په د یو معمولی ټیکسی ډرایورز وی کنه شکر وباسا چې ته یو خسړی زوی زړه تیم زته زنا بن یو سو سپېړې په دې مخوام ولی مې به په دې مخ سپېړې زړه ته مې ځه پرېړه مړه ته زړه ته مې شابه نه نه په پاسپټو زه چې شابه زه چې زړه کا غوري مراش دی ونی دې مونې دی او دای دی بخیر بخیر اوسې تا سره ملکارو نیک ماته به مورین کړو زما وځي ته درغلیو نه ما تکلیف نه درخو حکم کوي خانه ته ډیر خسړې خو خپه مشي زوی دې ډیر بي سړی ته بل تعالی خو پته ده کړه زمون شل دشمنی دي آو نیکا ماته پته ده چې ستاسو دشمنی دي ټولې زما زوی څه چل کړې دي یار ستاد از وی نه ده د کلی خوشی تشی الکان ځان سره راولی او زمونږ د وجری مخه تکینی او ټیک ټاک یو ګیمونه کوي ما ورته وې چې دې زه نه پاسا نیخ شورا سره استاد وی نه وکنه اوس په خپل کې مچان بنګې دو خوستا خیال مې زړه کې راغې زکا ست ډیر خسړې خوشاله اوسې نیکا دا ستاسو مهرباني ده د دې تاسو په تیر از کومه وایکا زکه چې دا خله وطن دی سبب یې ته چې ته غټ کار کتلې ډیر ښه ده نیکا د الله په امان ورش کدی راځو خوراشا کدی راځو خو بره لا شي جازو بره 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 Zena!
حسنینا دا سوات بوتے وے یو بچے دا تو دکے گے نا یرا بیو خو تاسو گل مور رازی گل ترازی پریو دو بشنگنزی دا سلاچ زنزم دکی کمزی خلیشا جب آدھا نکا کون مورے تو گوڑے بتمی زنشوی تم آتا داو آیا دا حکومت ستا دا پلار دی چی تا دا آغی بدماشانو کسی لزی او دا ہو سر بدماشی کے دشمندار خلق تی کس با پا ہوبا دا دشمن ناوی گنا ناوی دی دا نو بوری چی دا سوک تی پا پردے دشمنے کے بعد سر خوڑ دی دے دے ابو ای دا سی دا والی خبری ناسی خر جولی خلیشا دا خر بجیا او دشی شبا او دشی شبا او دشی سار وقتی و بیس کنت دشا آخر سکی گی یا اللہ تا پا مو مان اخبر راہ موکن اسلام علیکم ماسٹر صاحب وعلیکم سلام سنگا چل دی خیر ده ماسٹر صاحب څنګه چرته روان یې بس سکول چوټي شو او تا ته پته ده چې ماشومانو پر چی دي بس پای کې مصروف یم واجد خان ته یو خبره کوم خبره وای ماسٹر صاحب شل زلا واجد خان د وړو پر چی شروع شو او استاد وی سکول دنه راځي نو دا چې سبا دغه پر چی نو تو وای چې دی و پر چی کیسه لیکي ماسٹر صاحب هغه له خو زه هر سهار پیسې ورکوم او هغه چې زه سکول ته لاړلم نو واجد خان ناراضي ګوره زوی غم دی وکړه که چا مازغي دي که نور نور به سر شي کار به درله وګوري ماستر صاحب زه یوازې یم اوس تاسو ووایئ چې زه په زوی پسې وګرځم او که په رزق پسې وګرځم ما ته خو دا د رزق نه ضروري خبره ګوره واجده تا ته یو خبره وکړه زموږ استادان یو زموږ همدا حق دی چې د ماشوم خیال وساتو او د مور پلار مې یو فرض جوړېږي کم سی کم په لس ورځې کې په هفته کې سکول ته راشي او د خپل ماشوم ازیري چیک کړي د استاد نه تپوس وکړي چې یاره زما دا زوی سکول ته راځي او که نه راځي ماستر صاحب دا څوک دیک وایه اکثر ماشوم د مور پلار نه هم خرابېږي الله دې ستاسو قدر وکړي ګوره ماته دا ستا هم فرض جوړېږي چې ته د خپل ژوند ستا پس ته وګورې که غدا کمو خلقو سر کینی پرس خورا وقت دیر زیاد خراب دی دخپل ماشون خیال سا در نلاڑا ما بیرا لگ دی خواشا کنا برا دی در برا شولا اونا سبا دی سبا رو داغا دی اونا داواله تماشه ازاغه غلط راغه کنه دا یو لی دلګو ګورا وله وله دی خو ولدی خو یې نمبر 2 استنا دیکھ ایمونو خستا جون تبو برباد کر تب خبرہ نہ پوئی تب خبرہ نہ پوئی مجھے چرد نہ تیرے گا نستا گلی دی چرد نہ تیرے گا نستا گلی دی چرد نہ تیرے گا
شرمونه وشرمونه تعال واسم دقيلا تعال بريدا انت زين ولا خوك يبدأ بتسكو استاذ الاسا استاذ الاسا دي ماتا بسر باندي قدلي تادي ماتا بسر نمي خنجوني كنا ادا موبايل دي ولا نمي اغسطي لنن بدا حالا ما نقدل استاذ الاسا طيلا تا بسر خنجوني دي موبايل الاسا ندي مدرسه تزي ندي سكول تزي ندي تيوشن تزي نن نفس نن نفس موبايل بس بندر على والا في خبري داس خط كار بالا لو غورم تمسا استاد الناس استاد الناس زهر دمي زا دقيقة هر دمي زا دقيقة استاد الناس ندي مدرسة تزي ندي سكول تزي ندي تيوشن تزي نن نفس نن نفس ما په خیر چې تنن جوړ بیا سکول ته نځې مال خپل موبایل لرم موبایل درکې دا موبایل دی کنه او نور دې د دې نه خلاصومه درته وایم چې ښه په سړیتوب شه او سکول ته ځه یا خدایه زه ته کار له لاړ شه دا زه سکول ته لېږم تیارو زه ته کار له لاړ شه تیار یې که سکول ته ولېږه او که لا لاړ کنه نو بیا به ستا خیال اسکول ته لاشه او ما هم چې د پلان راشي کنه غوسه وای سره شوی طالب خپل موبایل درکې زما د خپل موبایل لاواله زما بچې دې ته اسکول ته لاشه او زما ته د ما هم موبایل واخلې صحیح ځه ځه راځه تا پیرک زرا زبګیلیا بیګه خو دې پته مول لګیرا مونږ ستاد توري په انتظار او تو تختې دې تختې دل نو ما یارانو لارانه موبایل واغشتو استاله څنګه پلار دې ستانه موبایل واغشتو زار د خپل پلار د شبا چې نن یې راته ویلی ته دې د بده کې په دې موبایل والا با زار د خپل پلار د شبا مړ مونږ ته خدا سي ښکاری چې دا ستا پلار دی نه
دی دا موبایل خو سورا دی وړا د استاش زوی ما نه اوري او تاسو سوادر تاسو وي او پس یار دا موبایل مې دا هغه په لاس کې نه دی وښ ځکه چې هغه د دې ډېر خبر بسم خدا دا ته وجه دا تاسو واپس وسو واخله یار جی واپس چې موږ خپل مو خو 30 پرسنټ کټو کی دا دیګه مې تاسو نه 30 پرسنټ کټو 30 پرسنټ حاجی ٹھیک تھا بس نما چی سونا پیسے کی ہی ماتا رکھے کسما پاوس وی جنا سین چی دچو ٹولے خوش آجا تخپل بچی بچولے کی کیکی ہوں والے کرنے جی نیا بس دخل سوما جی بس رہے گا ختم آتی ہوں تن چنن سکول تلانی نو سی چلو زانی ما پلار بدر نم پوشا چیزا ما بچی نن سکول تلانی موري ما تا ته ویلي خو پلار رانه موبایل خرڅ کړو دا ځان مې راته ویشت دا ته څنګه خبرې کوې بس نن پلاره په خیر راغلې موري دا د مې جماله موبایل لا کا او که نو موبایل ولا ورکړه د نن توبه وېستا او سکول ته تللی وم دغه سکول دی موږ ځکه نه ما کوم موبایل خرڅ کړی دی او که نه دی خرڅ کړی تر څو پورې چې دا لوپران مرګري پریښې نه کنه او سکول ته تګ را تک شروع کړی نه نو تر هغه پورې ستا لپاره موبایل نشته او نه به رانه موبایل پوهوي پوه شوې یله کاس نینا لار دل موبایل درکو کنه ورته تا ګورا او پلان نو بیل دا ستو تا ګورا دی خو د پلان نه داس یریږي لکه په شوجه د بنګګ نه یریږي الکوم خبر اله نه خراب یو کنه او ستام ماز غشتا واسه بن نو د خپل ما ټول د ته یما ته په ماف ده ها ستا چې اوس نو باندې خو شې ته هرک یا خو شې باندې خو پلان سنینا لار دل موبایل درکو کنا ورته تا ګورا او پلان نو بیل دا ستو تا ګورا دی خو د پلان نه داس یریږي لکه په شو چې د بنګک نه یریږي مړ مونږ ته خدا سي ښکاری چې داړو ستا پلار دینا زمه د ابو دلاسا خپل مرګو ته په شرمونو شرمیدم زبو سره فیصله کوم یا خو مال خپل موبایل لکای یا به یو داسې کار کوم چې د ټول دنیا به یا نه دا مشکل نه دا نه دا چې مو لا دې نه نو ده
نن چھٹی دل جمی ورز دا ہتی نہ خبر ہے کہ او سرو تو کنا ابو تو میں چھمال خبر اسانو بے لاکی چھتی مو کنا نہ رپ چھتی مو اسا کے ہا اسا کے وش داو حسنین چاچ د خپل نا په ہے په وجہ خپل پلار قتل کو او مور زخمی کا خو قصور صرف د حسنین نه دے قصور د پلار د مجبورای دے قصور د پلار د غریبای دے ها غریبی چې انسان د رزق په لټون کې شپه او ورځ سرګردانه کی او د رزق په دې لټون کې هغه سره دومره وخت نه چې د اولاد تربیت په خطو گو کی قصور دا مور هم دے کما مور چه دا اولاد هر جائز او ناجائز خواهش پورا کولو دا پارا دا اولاد دا ڈیره نا کئی او دا اولاد دا پارا خپل خاون تا ادری گی مور او پلار لا هم دا پکار دی چه اولاد دا خپل مصروفیاتو کی وقت ور گی او دا اولاد تربیت کی یو دا سے ناب دول پیدا کی چه نڈیر امینہ ور کی چی اولاد بے سرشی او ندے پی ڈیرہ سختی کئی ندے وحل تا کول کئی چی اولاد تے باغیشی حقا دا مشران و خبران چی اولاد لا نوڑے دس روچا مچھے ورکا ہوئی فو نظر پی دا زمری ساتھی اولاد لا ہم دا پکار دی چی دا مور اپلار پا نصیحتون و عملو کی خپل تعلیم او خپل مستقبل لا توجہ ورکی دینی تعلیم ندے خپل ذہن روخانے کی دا پب جی دا گیمونا دا ٹک ٹاک دا ہار سا عبس دی تا دیشی دنو حس مستقبل نشتا سیوائے دا بربادے دے بربادے نا دا ننسا با زوانانو تا دا نصیحت دے چی دا دے بربادے نا زانو ساتے پا دے خبرو عملو کے او کچری تاسو پا دے خبرو عملو لکو نو بیا با ہر کور کی یو حسنین پیدا کی گی کوششو کے چی پدی معاشرہ کے بل حسنین پیدا نشی